آرٹیکل 4 او آرٹیکل 25 چې عوام او جرنیلان به برابري. آرٹیکل 4 او آرٹیکل 25 چې عوام او افسران به برابري. آرٹیکل 4 او آرٹیکل 25 چې عوام او اشرافیه به برابري. دلته خو برابر نه ده. د جرنیلانو خپله دنیا ده، د ججانو خپله دنیا ده، او د اشرافیه خپله دنیا ده، او دردونه، تکلیفونه، محرومۍ هغه د عوامو په قسمت کې دي. نورونه دا په دستور عمل نه دی. زما د دستور آرټیکل دی آرټیکل 10 هغه دا د حکومت او د ریاست فرض ګڼي چې د خپلو عوامو د ژوند تحفظ وکړي، د ژوند د ضروریاتو تحفظ وکړي. نن زما د ژوند تحفظ نشته. خلک خپل کورونه خرڅوي، زنانه خپل کالي خرڅوي. زما د وطن ولس خودکشي د بجلۍ د بیلونو د ګرانۍ د لاسه کوي. نو چېرته د ژوند او د ژوند د ضروریاتو تحفظ دی؟ روحي تحفظ، سماجي تحفظ، تعلیمي تحفظ. نه معاشي تحفظ شته، نه سماجي او تعلیمي تحفظ شته. مافیا راج دی، ډاکو راج دی، چور راج دی. لوټ مار کوي او مافیا ته، ذخیراندوزو ته، سمګلرانو ته، ډاکوانو ته، غلو ته د لوټ مار دپاره دا ملک او دا ولس حواله دی. نو آرټیکل 37 باندې عمل نشته. نو زه ورته یم چې دا دستور عوام مني. عوام خو دا دستور مني، خو جرنیلان هم مني، ججان هم مني، افسران هم مني، او اشرافیه هم مني او کمی مني. موږ یو خو منو، دی یې نه مني. مزاحمت زما عزت دی. دا مزاحمت به انشاءالله ژوندی، دا مزاحمت به انشاءالله جاری. ورونو 4.5 لاکھ خلکو، 4,50,000 ځوانانو په شپږو میاشتو کې پاکستان پرېښود. کم ځوانان PhD، کم ځوانان هنرمند، کم ځوانان اعلی تعلیم یافته، سکیلفل. 4,50,000 ځوانانو په شپږو میاشتو کې. دا زما د قوم دولت و. په دې تېرو یو څو ورځو کې ډالر 340 روپو ته ورسېد. پیټرول او ډیزل 300 کراس کړی دی. د چینې سرکاري قیمت دی فی کیلو لسکم 100 روپۍ، په مارکیټ کې ده په لسکم 200 روپۍ. د حکومت په کاغذ او دفتر کې لسکم 100 روپۍ دی او په مارکیټ کې په لسکم 200 ده. دا هغه استحصال دی. په اګست کې راپسې بیلونه راولېږل، داسې بیلونه چې هغه د مرګ پروانې وي. او بیا راپسې په 1 ستمبر پیټرول او ډیزلو کې اضافه وکړه. 1 لیټر پیټرول، 1 لیټر ډیزل کې 100 روپۍ ډاکه د غریب په جیب باندې اچوي. 100 روپۍ ټیکس، 100 روپۍ ټیکس، 100 روپو ډاکه 1 لیټر پیټرول او ډیزل کې. دا د غریب عوامو نه د دې د جیبونو نه دا حکومت وباسي. دا ظلم دی. 400 څیزونه داسې دي چې غریب خلک استعمالي او د هغې قیمتونه تړلي دي پیټرول او ډیزلو سره. د پیټرول او ډیزلو قیمت سیوا شي، هغه 400 څیزونه چې غریب خلک یې استعمالي د هغې قیمتونه په بره لاړ شي. د ګرانۍ یو طوفان، د ګرانۍ یو سیلاب راشي. او دا نن سبا پاکستان کې پیټرول او ډیزلو قیمتونو سره دغه روان دي. دا د بجلۍ دا بیلونه بلکل ټیک خبره. دا ډیت وارنټ دی، ډیت وارنټ. دا معاشي دهشتګردي ده، دا غونډه ټیکس دی، دا بته ده، دا معاشي قتل عام دی، دا د غریبو په جیبونو باندې ډاکه ده چې زموږ تېرو حکومتونو هم دا ډاکه چوله او موجوده نګران حکومت هم دا ډاکه د غریب خلکو په جیبونو اچوي. دا معاشي قتل عام او معاشي دهشتګردي ده. او نن د دې د لاسه عوام سیول ډیسوبیډینس طرف ته روان دي، سیول نافرمانۍ طرف ته روان دي. عوام د حکومت او د قانون د بغاوت طرف ته روان دي. او دې سیول نافرمانۍ او بغاوت باندې د پاکستان حکمرانانو د ګرانۍ په ذریعه، پیټرول او ډیزل او د ګیس او د بجلۍ د بیلونو په ذریعه دا قوم مجبوره کړ چې دا سیول نافرماني او هغې سره سره سیول ډیسوبیډینس او بغاوت طرف ته لاړ شي. زه حیران دا یم، حکومت په خپله وایي 65% پاکستانیان، په سلو کې 65 پاکستانیان د هغې ماهانه آمدني ده 35,000 روپۍ، 40,000 روپۍ. 65% پاکستانیان. نو چې 65% پاکستانیان د میاشتې 35,000 روپۍ
نو هغه د 40 او د 50,000 روپو بل څنګه ورکي دا هغه خو بدن 35,000 روپے دی په دې کې هغه خوراک څښاک تنظیم وکړي د کور د کرایې تنظیم وکړي د تعلیم تنظیم وکړي بچو ته د دارو درملو تنظیم وکړي که د واپډې 40 او 50,000 روپے غریب سړی بل ورکړي لہذا دا بالکل یو غونډه ټیکس دی یو بتره 11 قسمه ټیکسونه 11 قسمه د ځمکې په مخ باندې یو ملک داسې نشته چې هغه د بجلۍ په بل کې د خپل ولس نه هغه خلک چې په هغې زکات هم فرض نه دی کونډې دي یتیمانان دي معذوره دي اپاهج دي انتهایی بېکسه دي 11 قسمه ټیکسه چې هغې باندې د ځان نه ټیکس د هغې باندې لاګو کېږي نه هغې نه ته په یو بجلۍ په بل کې 11 قسمه ټیکس لري 11 قسمه ټیکس یو ځل ورته ما په سنټ کې په نمبر دا 11 قسمه ټیکسونه وشمارل دا ظلم دی دا معاشي دهشتګردي ده د پاکستان په قانون نه د دنیا په یو قانون کې د بجلۍ په یو بل کې د خپل غریب د کونډو یتیمانانو د بوډاګانو د بېکسو د لاچارو د معذورو نه 11 قسمه ټیکس اخیستو د دې مثال نشته دی په اګست کې چې کوم بل دی 52 روپۍ یونټ په سپتمبر کې چې کوم بل دی 10 کم 100 روپۍ یونټ وایي پکې 10 کم 100 روپۍ ورونو دا جنګ اوږد دی دا جنګ اوږد دی دا جنګ فیصله کن دی تر څو پورې مو چې دغه طبقه د اقتدار د چوکۍ نه پر مخې نه ده راغورځولې د بجلۍ د بیرون نه نجات نشته دی ورونو په ستمبر کې راپسې په اګست کې 250 روپۍ یونټ په ستمبر کې راپسې 10 کم 100 روپۍ یونټ دا حکومت راته اعلان کړی دی نه منو دا پته نه منو دا دهشتګردي نه منو دا معاشي قتل نه منو د بجلۍ د اوږده بلونه نه منو دا نه منو دا معاشي دهشتګردي ده عزیزانو د واپډې چیرمن څوک دی تاسو ته پته ده د واپډې د چیرمن نوم دی جنرل سجاد غني نوټیفیکیشن جاری کړ ما په سنټ کې په خبره وکړله وایي چې د واپډې په دفتر کې کوم ځای کې د قائد اعظم تصویر لګېدلي ورسره به وي زما تصویر هم لګی ډېره غټه کارنامه دې کړې ده جنرل صاحب چې ستا تصویر هم ولګوم او زه 50,000 میگاواټه بجلی د تر د کویلې نه پیدا کولی شي 50,000 میگاواټه بجلی د نور د رڼا نه پیدا کولی شي 2 لکه میگاواټه بجلی 2 لکه میگاواټه او په هغه ملک کې او دا میگاواټه بجلی څو دا په 2 روپۍ په 3 روپۍ په 4 روپۍ زیات نه زیات په 15 روپۍ یونټ دا بجلی 2 لکه میگاواټه ته پیدا کولی شي دا بجلی نه پیدا کوي دا تیر حکومتونو پیپلز پارټي او مسلم لیگ بالخصوص او د هغې اتحادیانو د دې نه بجلی پیدا نه کړله هغې ولګولې IPPs انډیپینډنټ پاور پروډیوسر د بجلی پرایویټ کارخانې او بجلی وي د اوانه بجلی وي د پاکستان د اوبو نه بجلی وي د پاکستان د نور د رڼا نه بجلی وي د پاکستان د کویلې نه نه جوړو د بار ملک نه به تیل راغواړو د بار ملک نه به کویله راغواړو د بار ملک نه به ګیس راغواړو په ډالرو کې به راغواړو هغې نه به بجلی جوړو ګرانه بجلی به جوړو په ډالرو کې به د هغې قیمتي او په دې خپل قوم به خرڅو ځکه چې د هغې پکې کمیشن و ځکه چې دا کارخانې د هغې وې نو دا IPPs انډیپینډنټ پاور پروډیوسر کارخانې کوم حکومتونه چې لګولي دي دی د پاکستان په مرۍ کې د 550 چولې ده دی پاکستان پانسی کړی د پاکستان عوام پانسی کړي دي دغه حکومتونه اصل مجرمان دي امپورټډ RLNG نه ګرانه بجلی تیاره کړله او په دې قوم باندې ګرانه خرڅه کړله دغه د قوم اصل مجرمان دي عزیزانو قوم د دغه مجرمان په ګوته کې دغه مجرمان قوم ته وښایئ د دغه مجرمانو نه به د خپل غریب ولس د دې استحصال او د لوټمار یوه پیسه او یوه روپۍ هغه به ترې واپس اخلو حکومت ججانو ته حکومت خویش ته په رعایتي نرخ باندې حکومت واقعي ملازمینو ته حکومت افسرانو ته مفته بجلی ورکړې ده نو چې دا ټوله راغونډه کې نو په 100 یونټو کې 100 یونټه لاړل ځای شو
4.5 ارب ڈالر دا تقریباً 1500 ارب روپو بجلی دا سالانہ ضائع کیگی. دا پور مینجمنٹ دا وجنا، ایفیشنسی دا وجنا، لائن لاسز دا وجنا، مفت بجلی دا وجنا اور دا بجلی دخلا دا وجنا جروابی محکمے پتاون سرکی گی دا غیب ہو جا 20% بجلی نیو دا 20% بجلی کا بچت شورا نظمہ دا طول پاکستان دا بجلی بلو نبا 15 روپے یونٹ تراشی 15 نو دا زمان غلطی را کہ دا حکومت غلطی را دا حکومت غلطی را نو سزا مالا ولی راکے سزا وابی لورکا سزا حکومت لورکا سزا افسران لورکا سزا ریاست لورکا سزا حکومت اداروں لورکا کونڈ لا یتیم لا اپاہج لا معذور لا غریب لا دا پاکستان عوام لا دا خپل غلطے سزا مور کا تاستا پتر کمر رامے اکڑا وی دا بار ملک نا ڈالر راضی دا بار ملک خلق دے وی دی با پاکستان کے سرمایہ کاری کے او کارخانی با لگے نو کارخانی او لگولی دا بار ملک خلق نو ڈراما دا دیز خلقو دا بار ملک دا خلقو پا ذریعہ سرے دل تخبل کارخانی او لگولی او پاکی کتاس دا پتر سرا بجلی خرسی پا پاکستانیانو دا پاکستانیانو نا بل را غنڈی پروپو کے خود بجلی کارخانوں سرے معاہدہ کردی دا چتا سو لبمون پا ڈالرو کے ادائی کی کہو نو ڈالر چکالا کارخانہ لگی دا نو 70 روپے ڈالرو نن سبا 340 روپے ڈالر دے 280 روپے فرق دے نو پا یو ڈالر کے 280 روپے زمانے ہوا سی نمادر تاوی چی دا معاہدہ اکڑا پاکستان کی کاروبار کے پاکستان کی کارخانہ لگے اور پا معاہدہ کے ورسرہ لگی چی پیسی بدل پروپو کی ندر کوما پر ڈالروں کی بدل در کوما ندا خستا جرم دے چی تا دا خپل کمیشن دا پارا دا معاہدہ اکڑا دویم ورسرہ دا اکڑا عجیبہ معاہدہ را زیو دکانداری زیو کاروباری زیو دا زام دا پارا چری پر قیامت پوری دا سی معاہدہ ونکم دویم معاہدہ دا اکڑا ورسرہ دویم معاہدہ ورسرہ دا اکڑا چی پرس کے او کارخانہ 100 یونٹ بجلی تیاری او حکومت تا 100 یونٹ ضرورتی نو حکومت پتی 100 یونٹ بجلی علی خو ادائیگی میں ورطا 100 کئی 100 بنی خبر ازان پویا کہ یو کارخانہ با 100 یونٹ بجلی پیدا کئی حکومت تا ضرورت 100 نہیں 100 بھئی نو حکومت پتی علی 100 خو ورکئی با ورطا 100 قیمت او پر ڈالر کی میں ورطا ورکئی نو دا 75 آئی پی پی سرا دا معاہدی دی اکڑے سو پورے دا آئی پی پیز دا بجلی دا پرائیویٹ کارخانے او دی سر دا معاہدی پاکستان کی بجلی ارزانی دے نشی منگتا داو خی دا آئی پی پیز دا پرائیویٹ کارخانی دا چالی دا دا پیپلز پارٹی والا دی دا دا مسلم لیگ دی دا دا ایم کے ایم دی دا دا دی فرنٹ مین دی دا دا دی خلق دے دا دی بطور کئی دا دی پدا کا آل کے دا کارخانی لگولی دے او دا قوم لوٹی لہذا منگتا آئی پی پیز نہیں منظور منگ پا سینٹ کے 75 کے صرف دا 500 کارخانوں آڈیٹو کا دا 500 کارخانوں پا سینٹ کے صرف دا 500 پاس سے پتہ نا 500 کارخانوں پا یو کال کے 40 ارب روپے لوٹ مار کر ناجائزہ 40 ارب نو چی 500 کارخانوں پا یو کال کے 40 ارب آبستے ہوئے نو 75 کارخانی با پا یو کال کے 100 اربالی دا لوٹ مار روان دے اور دی لوٹ مار دا تحفظ دا حکومت ورکڑے دے لہذا آئی پی پیز معاہدے دا فراڈ دی دا دروغ دی دا ظلم دے دا دہشت گردی دا آئی پی پیز چسو پر پاکستان کی یہ دا معاہدی چھی دا بجلی نشی ارزانی دے لہذا آئی پی پی سر دے دا معاہدے منسوخ کی دی دروغ ہوئی دی دی لوٹ مار کرے دے دی دھوکہ کرے دا دی اس قسم اخلاقی حیثیت میں لگی دا یک طرف معاہدی دی اس قانونی حیثیت نشتا اور بلا خبر عزیزان دایا زا خیبر پختونخوا کے 5000 میگا واٹ بجلی جوڑو ما 5000 زما ضرورت میں 2000 میگا واٹ 5000 سے جوڑو ما اور ضرورت میں دے 2000 میگا واٹ 2000 سے یونٹ بجلی جوڑو پر 2.5 روپے 2000 میگا واٹ ہے زما ضرورت ہے 2000 ندر آکڑی 1300 را لرا کئی دا لوڈ شیڈنگ ذکر ہے کہ ماں تا ضرورت ہے 2000 ماں لرا کئی 1300 پر 2.5 روپے یونٹ جوڑو ماں
زمانه په 2.5 روپۍ یونټ والی او په 2.50 روپۍ را باندې یونټ خرڅ کړي. دا نه منو. مونږ ارزانه بجلی جوړو، د خپل ضرورت نه 3 ګونه زیاته بجلی جوړو، پاکستان نه هغه بجلی ورکو، په 2.5 روپۍ یونټ جوړو، په 2.50 روپۍ یونټ اخستو ته د حکومت ته د خیبر پښتونخوا عوام د بجلی یونټ ته تیار نه دي. زمونږ بجلی ده زمونږ اختیار دی، زمونږ بجلی ده زمونږ اختیار دی، زمونږ بجلی ده زمونږ اختیار دی. مونږ په 2.50 روپو باندې خپل 2.5 روپۍ یونټ دا د حکومت نه واپس اخستو ته تیار نه یو. او عجیبه خبره خدا ده چې دې وخت کې پېښور اسلام آباد قرضدار دی، د پېښور 1600 ارب روپے 1600 ارب روپے د بجلی قرضه دا په اسلام آباد پورې ده. دماغه قرضه په ما پسې شمار کا او زما خیبر پښتونخوا ته کم از کم دا بلونه کم کا. نو په 2.5 روپۍ یونټ هلې په 2.50 را باندې خرڅې او بیا چې زما کومه منافع کېږي، دستوري منافع، قانوني منافع د حکومت په کتابونو کې 1600 ارب روپۍ هغه هم نه راکې، نه راته په بلونو کې ریلیف راکې. نو دا ته خیبر پښتونخوا عوامو سره ظلم کې، دا د خیبر پښتونخوا خاورې سره زیاتې کې. او دا څومره د افسوس خبره ده رونو، وایي مونږه ریلیف ځکه نشو ورکولی چې IMF اجازت نه راکوي. رونو وطن غلام دی، غلام چې د بجلی په بل کې عوام تلتکي وای، عوام په درد باندې، عوام خودکشي کوي، زنانه کالي خرڅوي، خلک د خپل وجود اندامونه خرڅوي او خلک په سړکونو باندې دی بغاوت طرف ته روان دی. او ته د IMF نه تپوس کې او IMF اجازت نه درکوي. نو دا ازادي ده؟ ازادي ګاڼه کړې ده، ازادي PTI هم ګاڼه کړې ده، ازادي PDM هم ګاڼه کړې ده، ازادي جرنیلان هم ګاڼه کړې ده، ازادي سیاستدانان هم ګاڼه کړې ده. ازادي ختمه ده، وطن غلام دی چې د بجلی یونټ د لیټر پټرول او ډیزل قیمت او د یوریا سری قیمت IMF مقرروي. نو کوم ځای کې ازادي ده؟ کاکړ صاحب ته خو کټ پوتلی یې، کاکړ صاحب ته خو ګوډاګی، کاکړ صاحب ته خو شوپیس یې، کاکړ صاحب ته خو صرف ماډلنګ کوه، تا نه خو نور هېڅ قسم د سره اختیار شته او نه د فیصلې قوت لرې. نو وطن غلام دی، وطن غلام دی. د بجلی د بلونو خلاف دا جدوجهد د خپل ازادۍ جدوجهد جوړ کړي، د بجلی د بلونو خلاف د ګرانۍ خلاف دا مزاحمت، د غلامۍ خلاف مزاحمت جوړ کړي، د خپل ازادۍ تحریک تینا جوړ کړي چې دا وطن آزاد کو، د IMF نے آزاد کو، د امریکا او د یورپ نے آزاد کو، د کرپټ او غلو سیاستدانانو نه او د مافیا نه د هغې نه آزاد کو. د دې نه بغیر په دې وطن کې ارزاني نشي راتلی، د دې نه بغیر د ګرانۍ نه نجات موږ نشو موندلی. او ورونه پارلیمنټ زه حیران دی، زما 6 کال پوره کېږي په دې سنټ کې. زه خو چې کم ځان ته ښکرور وی او کم ځان ته بریتور وی، د هغه په سترګو کې سترګې اچوم او د عوامو خبره ورسره کومه. ما 6 کاله دغه کار کړی. دا په دې آخري میاشت کې چې د اسمبلی ختمېده 75 قوانین پاس کړ، 75 قوانین. پارلیمنٹ انگوٹھا چاپ دے، پارلیمنٹ ربر سٹمپ دے، پارلیمنٹ غلام دے، پارلیمنٹ کی مافیا ناستا دا، پارلیمنٹ کے غٹ غٹ ڈاکوان ناستی. 75 قوانین قومی اسمبلی چتلا آخری میاش کے پاس کا باغے کے تاسو ماته ہوا ہے. یو قانون پکې د تعلیم نشتا، یو قانون پکې د ګرانۍ خلاف نشتا، یو قانون پکې د انصاف د پاره نشتا، یو قانون پکې په دې وطن کې د امن او امان د پاره نشتا. هغه ټول قوانین د اشرافیا د تحفظ د پاره، د مافیا د تحفظ د پاره دي. په دې وجه زم چې پارلیمنت غلام دی، پارلیمنت انګوټا چاپ دی، پارلیمنت ربر سٹمپ دی، پارلیمنت نوکر دی د مافیا. او په پارلیمنت کې مافیا او ډاکوان ناستی، هغې خپل تحفظ کوي او د عوامو لوټ کوي، د عوامو لوټ کوي. په خپله سابق وزیر اعظم دی او د PDM لیډر دی،
آغا چھ آخری میاش کے کم قوانین 75 قوانین پاس شو ہر پارلیمنٹیرین تا 20 کروڑ روپے رشوت ورکا او آغا قوانین یہ پہ پاس کر رونو غلی دی رشوت خوارے دی چھ پدغا پارلیمنٹ کے ناستے لہذا زمان پاکستان دا آئی ایم ایف پا قبضہ کم دے دا مافیا پا قبضہ کم دے دا اشرافیہ پا نمبان دے دا کرب طبقی پا قبضہ کم دے دا اسلامی جمہوریہ پاکستان نہ دے دا اشرافیہ جمہوریہ پاکستان دے دا 1% ریپبلک دے دا مافیا اور دا اشرافیہ پا قبضہ کرے 17.4 ارب ڈالر دا سالانہ مرات علی سالانہ مرات علی دا زنائم دا اقوام متحدہ ہوئی UNDP رپورٹ تے 1% اشرافی آلی 1% 99% پاکستانیان آغا دا سپراتی دی دا غی سکت تا پوست نشتا 17.4 ارب ڈالر مرات کنسیشن گرانٹ دا پرکس اینڈ پریویلیجز دا 1% اشرافیہ اخلی رونم دا سوک دی UNDP رپورٹ ہوئی دا لوے کارخانہ دار دی دا شوگر مافیا دا سریا مافیا دا سیمنٹ مافیا دا مافیا چاہے دا آئی دا آٹا مافیا دا لوے بزنس مینان دا جاگیردار دا فوجی جرنیلان دا افسر شاہی دا 15 طبقے 17.4 ارب ڈالر دا سالانہ دا پاکستان دا خزانینہ مرات علی عجیبہ خبر دادا پتیر و دیر شکالوں کے 130 ارب ڈالر پاکستان تر اغلی دی اور 180 ارب ڈالر دا پاکستان نہ تلی دی 180 ارب ڈالر دا پاکستان نہ علوتی دی دا چاپو تلی دی دا چاپو تلی جنن سبا پا لندن کی ناستی جنن سبا پا دوبے کی ناستی دا دی کارخانے دا دی جاگیرونا دا دی جائدادونا دا پا یورپ و امریکہ پا لندن او پا دوبئی کے او پا میڈل ایسٹ کی دی رون دائی طبقے پاکستان غلام کرے رہے پاکستان دا دی پا قبضہ کے دی لہذا دا دی تحریک روح دا دا طبقے طرف تا گرزوٹ پکار دے او دا بجلی دا خوزویم کی نن ارزانی گی نن سنگ ارزانی گی دا تاستویم زیدہ دورا زی ناستو من نپرا سرا نپرا آگا ادارہ دا چی دا دا بجلی دا قیمتون تعیون کئی دورا زی پرونم او بلا رزم ما ورطا ہوئے چی 200 یونٹ پزے باندے چی آغی باندے ٹیکسونا کمی قدامم 300 یونٹ کو نسمرا خلق پاکستان کے ٹول خلق چی بجلی استعمالی آگا دے 3 کروڑ 40 لاکھ خلق 3 کروڑ 40 لاکھ خلق 2 کروڑ 80 لاکھ خلق آگا دے جب کورنو کی بجلی استعمالی آگئی تو گھریلو صارفین آگئی تو ڈومیسٹک کنزیومر 2 کروڑ 80 لاکھ ماں اور تو ایک جردہ 200 یونٹ پسے دا سلیب مونگو چت کو 300 یونٹ دے کو چی 300 یونٹ والا پسیبا بیرونا غٹ نرازی ٹیکسونا با زیاد نرازی زیاد پا آگی باندے دا سرچارج وغیرہ نہ لگی نہ دا با سو رہی آگا ماتا ہوئے چی دا با 2 کروڑ 43 لاکھ خلقو تا فیدہ ملاوشی 2 کروڑ 43 کدا سلیب دا 200 یونٹ نا 300 یونٹ تلاو نو 2 کروڑ 43 لاکھ خلقو تا پا 2 کروڑ 80 لاکھ کے 2 کروڑ 43 لاکھ خلقو دا بجلے بل با 16 روپے یونٹ رازی اس 52 روپے دے 16 روپے یونٹ پر رازی 2 کروڑ 43 لاکھ 87% خلقو میں نے حکومت کو یہ منصوبہ پیش کرتا ہوں کہ بجلی بغیر آئی ایم ایف کے پاس جائے آپ کیسے سستی کر سکتے ہیں بغیر کسی سے قرض لے لیں آپ کیسے سستی کر سکتے ہیں دیکھیں وقت اگر آپ 200 یونٹ کے سلیب کو اوپر اٹھا لیں 300 یونٹ کے اوپر پاکستان میں کل کنزیومر ہیں بجلی کے وہ 3 کروڑ 40 لاکھ جس میں 2 کروڑ 80 لاکھ کنزیومر ڈومیسٹک کنزیومر ہیں گھریلو صارفین ہیں اگر آپ 200 یونٹ کے بجائے 300 یونٹ پر سلیب لے جائیں تو 2 کروڑ 43 لاکھ لوگوں کو فائدہ ہوگا اور 2 کروڑ 43 لاکھ لوگوں کی بجلی کا یونٹ وہ صرف 16 روپے ہو جائے گا 2 کروڑ 80 لاکھ میں سے 2 کروڑ 43 لاکھ لوگوں کو بجلی کے بھاری برکم بلوں سے نجات مل جائے گا اور ان کا فی یونٹ صرف 16 روپے ہوگا اس پہ پتہ ہے خرچہ کتنا آئے گا اس پہ ٹوٹل خرچ آئے گا پورے سال کے لیے 326 ارب روپے اب 326 ارب روپے آئیں گے کہاں سے میں ان کو بتاتا ہوں کہ کہاں سے آئیں گے اس کے لیے کسی سے قرض لینے کی ضرورت نہیں ہے اس کے لیے آئی ایم ایف سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے فوج کا بجٹ ہے 2000 ارب روپے کتنا ہے 2000 ارب روپے 100 ارب روپے فوج کے بجٹ سے کاٹ لو
नॉन कम्बैट बजट, एक होता है कम्बैट बजट, आप उससे कारतूस खरीदते हैं, टैंक खरीदते हैं, तोप खरीदते हैं। एक होता है नॉन कम्बैट बजट, जिससे आप अपना दफ्तर बनाते हैं, एसी लगाते हैं, अपना बंगला बनाते हैं। ये जंगी अखराजात नहीं है, ये गैर जंगी अखराजात हैं। तो जो नॉन कम्बैट बजट है, 2000 अरब रुपए बजट में पहुंच के 100 अरब रुपए उससे काट लो और उसे बिजली के 326 अरब में डाल लो। PSDP जो तरक्याती प्रोग्राम है, आपको पता है आखिरी इजलास में कौमी असम्बली के हर मेंबर को 1-1 अरब रुपए दिए गए और तकरीबन 150 अरब रुपए मुफ्त तकसीम किए गए। तो PSDP से 1400-1500 अरब रुपए आपका PSDP है, तरक्याती बजट है, उससे 100 अरब रुपए यहाँ ले आओ, 200 अरब हो गए। ये जो सरकारी रेलवे है, PIA है, स्टील मिल है, वापडा है, ये सब खसारे में जा रहे हैं। ये खुद भी एक ड्रामा है, ये खुद भी एक ड्रामा है। ये सब खसारे में जा रहे हैं। इनके खसारे के लिए 350 अरब रुपए बजट में रखे गए हैं। पेज नंबर 12 पर 350 अरब रुपए रखे गए हैं, उनसे 100 अरब रुपए ले आओ, 300 अरब रुपए आपको मिल गए। किसी आईएमएफ की जरूरत नहीं है। 100 अरब रुपए आपने PSDP से काट लिए, 100 अरब रुपए आपने डिफेंस बजट से काट लिए, 100 अरब रुपए आपने इसी SOE की, स्टेट ऑन एंटरप्राइजेस की जो कंटेंजेंट बजट है उससे काट लिए, और आपके पाकिस्तान के अवाम के बिजली का यूनिट 52 के बजाय 16 रुपए पर आ गया। लेकिन ये वो लोग करेंगे जिनके अंदर अवाम का दर्द हो। इनके अंदर अवाम का दर्द नहीं है, ये माफिया है, ये लूटमार वाला तबका है। इन्होंने IPPs के जरिए से पाकिस्तान के गले में पंजा डाला है। 4.5 अरब डॉलर बिजली, 20% बिजली ये सालाना जाया करते हैं, मुफ्त खाते हैं और चोरी करते हैं। और IPPs के जरिए से इन्होंने वो मुआहिदे किए हैं जिसकी मौजूदगी में पाकिस्तान में बिजली कभी भी सस्ती नहीं हो सकती। इसलिए IPPs के साथ होने वाले तमाम मुआहिदों को मंसूख कर दिया जाए। पाकिस्तान के अवाम कहते हैं, पाकिस्तान के अवाम का मुतालिबा है कि IPPs के मुआहिदे एक तरफा है, जुल्म है। IPPs के ये मुआहिदे मंसूख किए जाए। बिजली के बिल में 11 किस्म के टैक्स, दहशतगर्दी है, पत्ता है, गुंडा टैक्स है, माशी कत्ल है, गरीबों के जेब पर डाका है। बिजली के बिल से 11 किस्म के जालिमाना टैक्स खत्म कर दिए जाए। बिजली के बिलों ने अवाम को सिविल डिसोबीडियंस पे, अवाम को सिविल नाफरमानी, अवाम को बगावत पर मजबूर कर दिया है। बिजली के बिल ने अवाम की कब्र तोड़ दी है, माशी तौर पर अवाम को कत्ल कर दिया है। बिजली के ये बिल पाकिस्तान के अवाम किसी सूरत भी तस्लीम नहीं करेंगे। और मैं तो हैरान हूँ, ईरान ने उनको पेशकश की है, अब ये जो क्राइसिस चल रहे हैं, ईरान ने उनको पेशकश की है कि हम आपको खर्च पर और सबसे सस्ती रेट पर, सबसे कम कीमत पर गैस भी देने के लिए तैयार हैं और बिजली भी देने के लिए तैयार हैं। हमारे पास गैस भी ज्यादा है और बिजली भी ज्यादा है, लेकिन ये ईरान से सस्ता गैस और सस्ती बिजली नहीं लेते। और IPPs को हजारों अरब सालाना देते हैं, इसलिए कि ये इन्हीं के कारखाने हैं, ये माफिया के कारखाने हैं, ये PDM के, पीपल्स पार्टी के, मुस्लिम लीग के, इनके इत्तेहादियों के, माफिया के कारखाने हैं। इसलिए ईरान से सस्ती बिजली नहीं लेते। आज भी अगर ईरानी गैस और ईरानी पेट्रोलियम मसनूआत को काम में लाया जाए, पाकिस्तान में फी लीटर पेट्रोल 40 रुपए तक आएगा और पाकिस्तान में बिजली की कीमत फी यूनिट वो 10 रुपए तक आ जाएगी। लेकिन ये माफिया का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, ये जो मेरे भाइयों, हमारा ये पुरअमन एहतजाज ये जारी रहेगा। मैंने आपको बताया ये लंबी जंग है, ये माफिया के खिलाफ है। और मैं कहता हूं आज के कामयाब हड़ताल ने साबित किया कि अशराफिया जमहूरिया पाकिस्तान नहीं चलेगा।
اب مافیا کا پاکستان نہیں چلے گا، اب 1% ریپبلک نہیں چلے گا، اب لوٹ مار کا نظام نہیں چلے گا، اب بجلی کے باری پر کم بل نہیں چلیں گے، اب گیس کے باری پر کم بل نہیں چلیں گے، اب مہنگائی نہیں چلے گا۔ اس لیے اس جدوجہد کو ہم جاری رکھیں گے، اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک غریب عوام کے حقوق کو محفوظ نہ کریں، جب تک بجلی کے باری پر کم بل، گیس کے بل، جب تک ذخیرہ اندوزوں، جب تک مافیا، ان سے قوم کو نجات نہیں ملتی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔